د سپین بولدک چمن دروازه له پاسپورټ او ویزې پرته د خلکو پر مخ خلاصه شوه. سلام، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. د سپین بولدک چمن دروازه د تذکره او پاکستاني شناخت لرونکو کسانو پر مخ پرانیستل شوه. د دغې دروازې د خلاصون لپاره راټول شوي پرلط کوونکي وایي چې دغه دروازه د پاکستان له لوري د افغانستان تذکره او پاکستاني شناخت کارت لرونکو پر مخ پرانیستل شوی. بل لور ته کندهار کې ځایي مسؤلین هم مني چې یاده دروازه له پاسپورټ او ویزې پرته د خلکو پر مخ پرانیستل شوه. د یادونې وړ ده چې له پاسپورټ او ویزې پرته د تګ راتګ لپاره د یادې دروازې د پرانیستلو لپاره له تیرو څو میاشتو راهیسې د چمن خلکو پرلط پیل کړی و. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا هم په الله سپارم. ښې چارې، ښه وخت.